یو ورځ ماته یو کس وایي چې تقریبا یو لس کاله مخکې زما د پرچون دوکان و. ما به په پرچون باندې دوکانداري کوله. وایي په هغه دوکان کې زه دومره زیات قرضدار شوم چې په اتو کالو کې ما هغه قرض خلاص نه کړی شو. او د قدرت شان ته ګوره وایي چې په ما باندې دومره سپیره وخت راغی. ما به چې سم قدم کې هودونو وي هغه به هم الټه راتو. او زما چې کم یاران دوستان و هغه ورو ورو په کمېدو باندې شروع شو. ایون زما رشته دارو هم ماته ورو ورو شا کړه او الټه ټوکې ټکارې به هم راپسې کولې. زه د دې خپلو حالاتو نه مې ډېر زیات تنګ رالم او ما ځان سره دا فیصله وکړه چې د بینک نه زم کرس پیسې رالم او چېرته کې هارته زم ځان له بلده کې سروزګار تلاش کړم او چې سلیګې ډېرې پیسې وګټم واپس به زه کلي ته راشم او د خپل قرضداري د دې خوله به پې بند نه کړم او زما لینډ به سم شي. خو په ما کې دومره همت نه و چې زه د کور نه بهر وتی وي. زما په ژوند کې بالکل رڼا ختمه شوې وه. هر طرف ته ماته تیاره ښکارېده. زما همت زما حوصله هر یو سیس ختم شو او ما به هره شپه به ما ځان سره جړل. زه دومره زیات مایوسی په مخ اخیستې وم چې ما به خوراک نه شو کولی. د هغې په وجه باندې زما معده خرابه شوه. زما وزن چې کم دی نو کمېده. خو یو ورځ ډېر زیات زه تنګ رالم. ما وایي چې ته به کمې پورې په دې مایوسی کې پروت وې. د ډېر همت کولو نه پس زه د کوره بهر راووتم په دې نیت باندې چې زه ځم بینک ته ځمه او سه لږ ډېر کرس پیسې رالم د بینک نه. زه د کرس په تکل باندې بینک طرف ته روان شوم. خو چې زه په لاره باندې تېرېدم نو الله پاک زما په ژوند کې یو داسې واقع راوسته چې د هغې نه پس ما ځان سره دا فیصله وکړه چې د را روان ژوند کې به زه چېرته کې هم پریشانه نه شم او چېرته کې به هم زه مایوسه نه شم. او واقعه داسې غونده کې وه چې یو ماشوم ما له مخې ته راغی. هغه په خپو باندې معذوره او په ویلچیر کې چې کوم دننه ناست و ډېره زیاته ګرمي وه. د هغې باوجود هغه سټرګل کولو په وړو وړو لاسونو باندې چې کوم دننه ویلچیر پوشکاو او مخې غاړې ته د خپل منزل ته د رسېدو کوشش یې کولو چې هغه زما خوا ته راورسېدو. چې کله ورسره زما آی کانټیکټ شو نو ما ورسره سترګې میلاو شوې نو داسې موسکا غونده کې شو. ما ته وایي چاچا جان څومره ښایسته موسم دی. چې هغه دا الفاظ وویل نو زه حیران شوم او په سوچ کې پرېوتم چې دا ته وګوره دې ماشوم ته وګوره دس د ده خپې نشته رې دې د خپو نه خلاص دی دې د خپو هغه کار هم د لاسو نه لري او د هغې باوجود چې کوم دی نو دې موسم انجوای کوي. ما ځان سره سوچ وکړو زما سره په خپلو سوچونو باندې شرم راغی چې تاله الله پاک لاس خپې کم از کم روغ در کړی دي. ازانانه حرکت خو پې کولی شي ته صحتمند دی نو تاله څه شوي دي چې ته موسم نشي انجوای کولی. خو په هغه ټایم باندې ما د بینک اراده ختمه کړه او زه واپس کور ته رالم او ما ځان سره دا فیصله وکړه چې د نن نه پس به زه خپل مدد په خپله کوم. زه چېرته کې هم د بینک نه کرس پیسې نه رالم. ته وګوره د ماشوم په ماشوموالي کې خپې نشته خپل مدد په خپله کوي. په لاسو باندې مخکې روان دی خپل ویلچیر ارغړی نو زه روغ رمټ یم زه خپل مدد کولی نه شم کولی. ما سره لږه ډېره مزدوري شروع کړه دیاړي شروع کړه. په هغې کې ما سره لږ ډېرې پیسې بچ کړې او ما چې کوم دی نو د چڼې یا د لوبیا یو ګاډي ودروله او د هغه چڼې لوبیا ګاډۍ کې چې کوم دی نو ما رو په دوه درې کاله کې چې کوم دی نو زه دومره مخکې رالم چې اوس زما وړوکې شانتي کاروبار هم دی. هغه هم خو ښکلی چلیږي. زما د کور خرچه هم چلیږي او ما چې کوم دی نو هغه زما چې کوم قرض و هغه هم الله پاک خلاص کړو. نو د هغې نه پس ما دا فیصله وکړه چې زه به چېرته کوم پریشان نه شم چې در کومې پورې ما سره صحت شته نو هر یو سیز ډېر دی. د پښتو هغه متل دی کنه چې ټوپی سر سلامت نو ټوپی ډېرې. نو چې کله تا سره صحت وي نو هر یو سیز چې کوم دی نو بلا دی. هره خوشحالي چې کوم دی نو تعالی الله پاک در کړې ده. دغه شانتي دي سر ریلیټډ یو واقعه ما په یو کتاب کې هم لیدلې وه چې یو پوجو د جنگ په دوران کې په مرای باندې په ګولۍ باندې ولګېدو او هغه ډېر زیات په بد حالات کې هسپتال ته ورسو. هغه پوجي وی چې زما 10% هم یقین دا نه و چې زه به ژوندی پاتې شم. چونکې زه وی په مرای باندې لګېدلی وم ما خبرې نه شو کولی. نو ما ډاکټر ته په اشاره کې وی چې ما له یو بالپین او یو پاڼه راکړه چې هغه ما له یو کاغذ او بالپین راکړه. نو ما په هغې باندې ورته ولیکل چې ډاکټر صاحب زه به ژوندی پاتې شم. وی ډاکټر ما ته په اشاره کې وی چې آ الله ذات ډېر لوی دی. نو بیا ورته ما په هغه کاغذ باندې په دوباره باندې ولیکل چې آیا زه به د خبرو کولو قابل جوړ شم. نو هغه ډاکټر ما ته په دوباره وی چې آ ولې نه. بیا چې کوم دی نو ما ورته په درېمه پېره ولیکل چې زه واپس ټکېدی شم او زه د خبرو کولو قابل جوړېدی شم. نو زه پریشانه کېږم سله پریشانی دې په تنګ پیرو لګي سړیا مشکل دی راغې ختم وشي. بیا به چې کوم دی نو الله پاک ما خپل حالت را ولي. نو بیا دې کې د پریشانۍ څه دي پریشانی دی په اورو لګي. او ځان سره دا فیصله وکړه چې زما د مشکل ارزي ته ور دي نو زه ولې پریشانه شم. ګوره انسان نه ډېر زیات خود غرض دی. لکه الله پاک لس کم سل نعمتونه که دلی ورکړي نو ده به هغه نه ښکارېږي. خو چې کوم ځای کې معمولي شانتي څه کمی زیاتې وي نو هغه سیز به ده رانیسلي او هغه به چې کوم دی نو په سر باندې ځان لس ور کړي چې دا سیز داسې ری او دا سیز هغه سرې. اصل کې مونږ خود غرضه یو. دغې خود غرضۍ دغې لالچ چې کوم دی نو مونږ ته پریشانۍ جوړې کړې دي.
نو د الله شکریا د کول غړي په هر حال باندې. نو انسان چې کوم نن بیا الله غي سکون ملایي ځان نخکته سستکدل پکار دی. په دې دنیا کې داسې خلک شته چې هغوی سره لاس نشته، داسې خلک شته چې هغوی سره سترګې نشته. د دنیا د سوره غټ نعمت نه هغوی محرومه دي. ما تا سره کله کوم ته کې مشکلات راغلل نو څه وشول؟